مهرباني بفضل. عليكم ولي سيد. وعليكم السلام ورحمة الله. محمد من الميدان لتتمان. مهرباني وك محمد رور. مولي سيد داشي سوق مريضي دا لاسون شبه كي غور كي وبيا سخار كي ودف كي وكي سنجا مولي. او لاسونه باید پاک کی چې وبو جل ته ورسیږي لاسونه باید پاک کی او چې جل ته وبو ورسیږي مون نه کیږي د سړی جل ته څه معنی چې دا وبو د سه پتیر راتیر سی او کده سه د سه هغه چربو چې هغه معنی کېدل او پوست کی ته نه رسیدي بیا بخي دا داس نه سوې د صابون پریمینځي یا په خاور مور یا په شګه یا پارڅ چې مودا د غلطو بلار سی د پوست کی ته وبو ورسیږي که پوست کی لونس لغینه روستو دغه چربواله پاتې وبیا پروا نه کوي مودا پوست کی وزل لونسوي لغینه روستو د غړواله پاتې سوي وي بیا پروا نه کوي زبې دې تفصيل درته وایم تلویزیون نه واوره خیر او درته وایم خیر سي ډیر مننه ورور پښتنه وکړه وای او داس دی یو مریض لپاره چې لاس په خي غړی یا هر څوک چې لاس په خي غړی دا څنګه وکي او داسې لاس په خي او مخ یا هر ځای چې غړسي چې په او داس کې پریمیتل فرض اغه ته وبر سوال واجب دي چې وبر برسې مثلا دا مخ ته دوه رجاج دا وختره هیزي دوه رجاج به دي ته وبر رسې چې دا لونسي لاسونه هم د غسل لندای به کچیرته سرشوي یا رنگ وی روغنی رنگ وی یا بل هغه شی وی چې هغه ما یا غړوالای وی چې هغه معنی ګرځي د پوستکی ته رسولو یا رنگ ناخون یا دا چې دا پوستکی ته د اوبو رسولو معنی ګرځي الته واجب ده چې دا غلری سي د شی موانع لری سي او مستقیما جلته او به ورسیږي کچیرته چلته او به نه رسیږي او دسن کیږي د انسان مګر دا چې زخمی یو ځای په پټی پر راکاږي او مسبه کې هغه به علایده خبر دا خو مسه جایز ده خو کچیرته یو څوک مسای نه کړي او مستقیما لاس او اعضا پریمینځي او د پریمیتو په ترڅ کې د داسې غړکړي چې هلته وب نه رسیږي دا باید اول د غړوالې لری کې په صابون پریمینځي یا په شګه یا په خاور یا په بل چی شي ته هغه مثلا هغه بینه بیا یې دغه اغه ټیاک تل سپک دی دال بینه بیا یا د تینار چورته وای تینارو یا هم د رقم نور اسیتون د شین چې دال بینه بوزي پاکه کی د پاک سو په غد لاس پاکه بعد لغن لاسونه په خو مینځي او خو کچیرته لاسونه لاندسی او ټول لاس سم سي لونس اغه لاندوال احساس وسو او بعد لغن غړواله پاتس غړواله پروانه کوي خو په تیر راتیر سي دقت پوسی.